قدرمنو کتون کو طاهر سلطان خان نن راغله ر د کلاش بمبرق زایتا دلته مونږ راغلو یو میوزیم د کم کې چې د کلاش قبله ډېر لوی تاریخ خخته اعظم سره زمګا د دې میوزیم چې کومه ترجمانه ده دردانه بیبي هغه زم سره سره مونږ تاسو بوزو دغه میوزیم ته او په دې میوزیم کې چې د کلاش د ثقافت د تهذیب سمره تاریخ دلته پروت ہے هغه به دا مونږ ته خی او دا ډېر انټرسټینګ رپورټ ہے ډېر خسته رپورټ ہے دا خامخا وګورئ چې هېرې نه کوي.